الحمد للہ سنگ چتا سو ارزو کا مونگ الخدمت فاؤنڈیشن تقریبا 2 ارب روپو نہ زیاد کے وقت خپل ریلیف ایکٹیویٹیز کری دی چې پاغه کې سینیٹائزرز دی ماسک دی ایمبولیس نیٹ ورک دی وینٹیلیٹرز دی ڈرگز دی ہاسپیٹلز دی کوک فوڈ دی پوښښوي خوراک دی او راشن پیکس دی د دې په صورت کې مطلب 2 ارب نه زیات ما مخکې دا آفر کړی وستا سو په توسوس سره دا آفر کوم چې د پاکستان په هر ایئرپورټ باندې الخدمت فاؤنډیشن قرنطینا سنټر خدمات مفت فری حکومت ته ورکولو لپاره تیار دا زموږ ذمہواری ده دا زموږ د ما مخکې ویلي دي چې هر ایئرپورټ باندې دی قرنطینا سنټر جوړ غواړي دا غیر ټول خرچ په موږ تاسو اندازه ولګوي خیبر پختونخوا کې یو د کورونا د علاج هسپتال د پولیس فاؤنډیشن هاسپیټل پشاور تاسو ته پته ده چې د کله د آپریشن شروع شوی د هغې د سهار ناشته د گرمی روٹے او د شپې روٹے دا د خدمت فاؤنڈیشن ته ذمہ ده د ډاکټرانو او د هغه د پیشنټ هم یو د ډاکټرانو لپاره یو قرنطینا سنټر دی ټول ډاکټرانو لپاره په ټول خیبر پختونخوا کې هغه قرنطینا سنټر آغوش الخدمت آغوش پیښور زمون چې کم مرکز دی یتیم خانه هغه یتیمانان چې موږ کورونو ته استولې هغه او د هغه څومره چې کم د خوراک او د څښاک خرچه ده هغه ټول د الخدمت فاؤنډیشن دی نو څنګه موږ چې مریضانو ته ورکو د کورونا مریضانو ته خیبر پختونخوا ډاکټرانو ته ورکو نرس او ډاکټران چې کم انفیکټډ شي دا غي کورونا سنټر موږ جوړ کړی دی قرنطینا سنټر موږ جوړ کړی دی دک سي موږ دا آفر مخکیم کړی دی وسم تاسو په توسل سره کو چې د پاکستان په هر ایئرپورټ باندې الخدمت فاؤنډیشن په خپل خرچ باندې فری اف کاسټ دا قرنطینا سنټر حکومت ته د ورکول لپاره تیار دی د اوورسیز لپاره خو اوورسیز دی راولي منشور خدمات.